السلام علیکم د نن زده کوونکو خدای جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او صحتمن وای. نن ورځ د نهم ټولګي د ریاضي نوبت ده. تیره ورځ موږ تاسې د نهم ټولګي په ریاضي کې دایره یا لیوا. نن ورځ د دایرې عناصر ویو. تیره ورځ موږ تاسو دایره تعریف کړه. هغه دایره هغه تړلې منحنی ده چې د محیط ټولې نقطې د یوې ثابتې نقطې څخه مساوي فاصله لري. نن ورځ موږ تاسو د دایرې اړوند عناصر وایو. د دایرې عناصر عبارت دي له وتر، قطر، شعاع، قطاع، قطاع او قوسها. د هر یو په تفصیل سره کوي. د دې جملې نه اول موږ تاسو وتر ښیو. وتر څه ته وایي؟ د دایرې وتر هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې د محیط دوې نقطې سره وصل کړي د دایرې د وتر په نوم یادیږي. هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې د محیط دوې نقطې سره وصل کړي سره وایي نښلوي د دایرې د وتر په نوم یادیږي. لکه څه ډول د دې لپاره که چیرې کې مثلا موږ او تاسو د سی او آر یوه دایره په پام کې ونیسو. که دا د سی او آر دایره وښیو، د سی او آر د دایرې دغې نقطې ته موږ او تاسو مرکز وایو. که د محیط دوې نقطې د یوې مستقیمې کرښې په واسطه موږ سره ونښلو سره وصل یې کړو. مثلا که د محیط دا نقطه ای نقطه د دغې کرښې په واسطه د بی نقطې سره وصل کړم، نو د ای بی مستقیمې کرښې ته وتر وایي. یعنې ای بی کرښه د څه په نوم یادیږي؟ دا د وتر په نوم یادیږي. بل د دایرې قطر دی، دویم د دایرې قطر. هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې د محیط دوې نقطې سره وصل کړي او د مرکز څخه تېره شي د دایرې د قطر په نوم یادیږي. هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې د محیط دوې نقطې سره وصل کړي او د مرکز څخه به هم تېره شوي د دایرې د قطر په نوم یادیږي. مثلا که د محیط دا نقطه زه وښیم سي نقطه، د دغې حاد په واسطه د محیط د دې نقطې سره وصل شوې ده او د مرکز څخه هم تېره شوې ده، نو سي ډي مستقیم حد ته د دایرې قطر وایي. سي ډي حد ته د دایرې قطر وایي. دلته باید یوې نقطې ته موږ تاسو متوجه یو. هر قطر ته وتر ویلی شو، خو اما هر وتر ته قطر نه شو ویلی، ځکه په وتر کې یو شرط موجود و چې د محیط دوې نقطې به یې سره وصل کړي. هغه یو شرط خپله په قطر کې شته، د محیط دوې نقطې سره وصل کړي. خو بیا د قطر د فره موږ تاسې دوه شرطونه وهلل. یو شرط دا و چې د محیط دوې نقطې به یې سره وصل کړي وي، او دویم شرط یې دا و چې دغه کرښه به د دایرې د مرکز څخه هم تېره شوې وي. نو ځکه موږ یو چې هر قطر ته وتر ویلی شو، خو اما هر وتر ته بیا قطر نه شو ویلی. دریم د دایرې شعاع و. شعاع څه ته وایي؟ د دایرې شعاع هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې مرکز د محیط د یوې نقطې سره وصل کوي د دایرې د شعاع په نوم یادیږي. هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې مرکز دا نقطه و د محیط یوې نقطې سره نښلوي. ای محیط یوه نقطه که مثلا زه دا وښیم، نو د او ای دې حد ته د دایرې شعاع وایي. شعاع په آر سره ښودل کېږي، ریډیوس یا شعاع په آر سره ښیو. هغه مستقیمه کرښه چې د دایرې مرکز د محیط یوې نقطې سره وصل کوي نښلوي د دایرې د شعاع په نوم یادیږي چې په آر سره ښودل کېږي. لکه د او ای حد دا د دایرې شعاع شوه. بل څلورم د دایرې قطار
د دایره قطع د دایره د سطح هغه برخه چې د وتر په واسطه د دایره څخه بیره شوی د دایره د قطع په نوم یادیږي د دایره د سطح هغه برخه چې د وتر په واسطه د دایره څخه بیره شوی د دایره د قطع په نوم یادیږي دلته که چیرې کې موږ تاسو متوجه شو ای بی حد وتر دی یا مثلا سی بی حد هم وتر دی ایدی په واسطه د دایرې څخه کومه برخه بیلیږي ایدی تخفله څو ایدی ته قطع وایي قطع دلته موږ تاسو کسو چې کومه سطحه بیله شوې ده سور رنګ مې چې ویل که دغې سطحې ته دي ته څه وایي ایدی ته قطع یادي ته دغه برخه د چی په نوم یادیږي دا د قطع په نوم یادیږي د دایرې د سطحې هغه برخه چې د وتر په واسطه د دایرې څخه بیله شوې دایرې د قطع په نوم یادیږي که څوک پوښتنه وکړي چې نیمې دایرې ته موږ قطع یلی شو بلې نیمې دایرې ته هم موږ قطع یلی شو ځکه سی بي حد خپله څه شی وتر ده هدې په واسطه بیله شوې نیمې دایرې ته هم موږ څه یلی شو ته موږ قطع یلی شو پنځم قطع قطع څه ته وایي د دایرې قطع د دایرې د سطحې هغه برخه چې د دوو شعاګانو او اړوند قوس په واسطه د دایرې څخه بیله شوې د دایرې د قطع په نوم یادیږي د دایرې د سطحې هغه برخه چې د دوو شعاګانو او اړوند قوس په واسطه د دایرې څخه بیله شوې د دایرې د قطع په نوم یادیږي لکه دلته موږ تاسو کسو په شکل کې دوې شعاګانې یوه شعا د او د حد شو او بله شعا د او ای حد شو R1 قوسی D E شو نو د دې په واسطه چې د کومه سطح د دایرې څخه بیلېږي دغې سطحې ته څه وایي دغې سطحې ته قطع وایي لکه مثلا تاسو وینئ په دغې شکل کې دغه برخه دغې سطحې ته د دایرې قطع وایي بل قوس ته قوس د دایرې قوس څه ته وایي د دایرې قوس د دایرې د محیط یوې برخې ته قوس وایي د دایرې د محیط یوې برخې ته قوس وایي لکه مثلا دلته موږ تاسو کسو د ای بی قوس دغې منحني حد ته د ای نه تر بی پورې دغې منحني حد ته د دایرې قوس وایي ځکه د ای بی دا حد د محیط یوه برخه وه او قوس څه ډول لیکل کیږي د ای بی قوس په دې سره موږ د دغسې منحني خاطر سم کوی دا د قوس سره واو قوس چې دی په دوې برخې ویشل شوی دی یو لوی قوس دی بل کوچنی قوس دی کوچنی قوس هغه قوس ته وایي چې پراخوالی یې د نیمایي دایرې څخه کم وي کوچنی قوس هغه قوس ته وایي چې پراخوالی یې د نیمایي دایرې څخه کم وي لکه مثلا دلته موږ تاسو وینو د ای بی قوس دا کوچنی قوس دی ځکه د دې پراخوالی د نیمایي دایرې چې دو سی ای بی ډی نو د دې پراخوالی د نیمایي دایرې څخه کم دی نو د ای بی قوس ته کوچنی قوس وایي کوچنی قوس دا کوچنی قوس شو بل لوی قوس دی لوی قوس هغه قوس ته وایي چې پراخوالی د نیمې دایرې څخه زیات وي لکه څه ډول که چیرې مثلا زه دلته وښیم د سي ای ډي بي قوس دلته که چیرې کې موږ تاسو متوجه شو سي ای ډي او بي قوس دا دې پراخوالی چې د نیمې دایرې څخه زیاته وي نو فاصلې قوس ته لوی قوس وایي C, E, D او B دغه قوس دی لوی قوس په نوم یادیږي یا ګرانو زده کوونکو کولی شو چې د دایرې دغه شپږ عنصر موږ پسې عملا هم وښیو د دې لپاره په یوه کاغذ کې موږ او تاسو دایره جوړو لکه مثلا دا وښیو دا یوه دایره ده په دغې دایره کې موږ تاسو کولی شو وتر کوتر شعا کتا کوتا لوی او کوچني قوسونه وښیو
اول مثلا که په دې دایره کې ز کوتر خیام دی کوتر دی خودن لپاره دا دایره ز نیمه کوم په منځ نیمه کوم تاسو که څه دلته متوجه شئ دایره مو په منځ نیمه کړه د یو برخه په بل برخه منتبه کړه شو د نیمه شوی یا کته شوی دایره بیرته زخلصوم د کخلصه کوم نو په دې حالت کې دلته یو حد جوړی دا حد ا دې حد ته کچری کې مونږ تاسو متوجه شو د محید وینو تیسره وصل کړي وانه د محید دا بل دا او د مرکز څخه هم تیر شوی دا فسیدې خط ته څو یې لیدلې دې لري کوتر وایي کچری مثلا زب دې کې شواخه یو د شوا د خودل لپاره د نیمې دایره بیانې به یې کوم کته کومې کچری کې دیوا برخه په بل برخه زد د سر وړو مرکته کما تاسو وخت سره ته متوجه اوسئ نو په دې حالت کې مرکزی نقطه دا ورته او شوا کوم غو تاسو خو شوا دا حته دې نقطه نه تر دې نقطه پر دا حته ځکه دا د محلیتی وره نقطه شو او دا مرکز شو شوا هغه مستقیمه کرخدو چې د دایرې مرکز د محیط وینو کې سره وصل کې ونیو شو دا شو بلې دا شو کنور شو هغه کې پیدا کو بیا د کته شوی دایره ټول خلاصو بیرته دلته ټول دایره خلاص شو نو دلته مونږ دا څه کسو دا شو شو دا ختم شو دا دام شو دا او دا هم شو دا او په دې کې کوم سره مونږ تاسو کوتاخ یو کوتم د سې تریب کړ چې د دایره د سطح هغه برخه چې د دوو شواګانو او اړوند کوس په واسطه د ایرنه بیل شي هغه د کوتا په نوم یادیږي کچیرې نیمه یې دایره بیرته مونږ ته خکاته کړو دوې شواګانې یوه شوا دا شوا بله شوا دا شوا اړوند کوس دا شو اړوند کوس دا شو نو د دې په واسطه کومه سطح بیل شوی وو دې په واسطه دا سطح بیل شوی دې سطح ته کوتا وایي دا د دایرې کوتا شو کتاکه کې خیو د کتاب د خدلی د فرم سره مخک مونږ تاسو وې چې کوتر ته مونږ وتر یالې شو هر کوتر ته وتر ویلې شو نو دا نیمې دی را نیمې دی را خپل چې دا کتاب د کتاب یا مثلا کولای شو چې په دې کې یو وتر جوړ کو دی وتر د جوړاورې د فرا د دیرې د محیط نه یو بار حدل ته بلو مثلا دا بار حزه داسې کته کوم دته یو بل حد پکې جوړ شو دا حد د دې شي په نوم یدي دا د وتر په نوم یدي ځکه مکه موږ تاسو وې هغه مستقیمه کرخه چې د محیط وینې نقطه سره وصل کوي د وتر په نوم یدي دا نقطه د محیط د وینې نقطه سره وصل کړه پس د خط څو یدي د وتر وای او د وتر په واسطه د دایره څخه کومه برخه بیل شو د وتر په واسطه د دایره څخه دا سطح بیل شو د دې سطح ته څو یدي د دې سطح ته کتا وای کتا بل قوس دی د دایرې د محیط یو برخه ته قوس وایي د دایرې د محیط یو برخه مثلا چې لکه مونږ تاسو خو تاسو وکسې دلته قوس هم بیا په دوه برخه ویشل چې یو کوچنی قوس او بل لوی قوس وو کوچنی قوس هغه قوس ته وایي چې فرحواله د نیمه دایرې څخه کم وي لکه مثلا دلته تاسو ګورئ د دې نقطې څخه تر دې نقطې پر دې منحني خط دې ته کوچنی قوس وایي ځکه فرهواله د نیمه دایرې څخه حکام دی او نیمه دایره که زه په پام کې ونیسم نیمه دایره د نقطې نه تر دې نقطې پورې ټوله ده خو دلته د نیمه دایرې دغه یوه برخه ده نو بس دې کوس ته کوچنی کوس وایي او که چیرې په دې کې مثلا زه لوی کوس کوم چې فرهواله د نیمه دایرې څخه زیات وي لوی کوس کې خیام مثلا دا بیا خیام دا سې فرض کوو نو دې نقطې نه د دې نقطې څخه تر دې نقطې پورې دې ته بیا لوی قوس وایي ځکه فرهواله د نیمه دایرې څخه زیاته نیمه دایره دې نقطې نه تر دې نقطې پورې دا ده دومره برخه دلته اضافه ده او دومره برخه دلته اضافه ده نو فاس دې قوس ته بیا څه وایي دې قوس ته لوی قوس وایي راځو د نن ورځې د درس خلاصه یا لنډیز کړو د دایره عناصر مخلل د دایره عناصر عبارت له وتر وتر هغه مستقیمه کرخه چې دایره د محیط وینو کې سره وصل کړي د دایره قطر
هغه مستقیمه کرخه چې دایرې د مهي دوه نقطې سره وصل کړي او د مرکز څخه تیره شوې دایرې د قطر په نوم یادیږي. د دایرې شعاع هغه مستقیمه کرخه چې د دایرې مرکز د مهي دوه نقطې سره نحلوي د دایرې د شعاع په نوم یادیږي. د دایرې قطاع د دایرې د سطح هغه برخه چې د وتر په واسطه د دایرې څخه بیره شوې د دایرې د قطاع په نوم یادیږي. بل قطاع وکړه د دایرې د سطح هغه برخه چې د دوو شواګانو او اړوند قوس په واسطه د دایرې څخه بیله شوې د دایرې د قطاع په نوم یادیږي. قوس د دایرې د محیطي برخې ته قوس وایي. قوس بیا په دوه برخې ویشل شوی ده، لوی قوس او کوچنی قوس. کوچنی قوس هغه قوس ته وایي چې پراخوالی د نیمې دایرې څخه کم وي، او لوی قوس هغه قوس ته وایي چې پراخوالی د نیمې دایرې څخه زیات وي. او ستاسو کورنۍ وظیفه هم ورک دا شو چې یو کاغذ به راواخلئ، په یوې کې وو دایره جوړه کړئ، په یوې دایره کې وتر، قطر، شعاع، قطاع، قطاع، لوی او کوچني قوسونه به پکې وښیئ. دا وو د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان.